چې هغه تالاو چې دی هغه د وینې او د زوې ډکو او یو سړی پکې پروت و هر طرف ته به یې چې اراده د وتو وکړه نو کاڼی به راغی او په دې خوله به دی ولګېدو بیا به ورپرېوت. رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس وکړو چې دا څوک دی چې دا د وینې او د زوې په تالاو کې پروت. الله دې امان راکړي. جبرائیل او میکائیل علیهم السلام ورته وویل چې یا رسول الله دا سود خور دی، دا هغه سړی دی چې ده به په دنیا کې سود نو سود خور سړی چې مړ شي دا هغه قبر به د وینې او د زوې تلاو وي او تر قیامته پورې به په دې وینې او زوې کې دی پروت. دا هغه عذابونه دي چې د عالمي برزخ دي، قیامت نه وړاندې به سترګې پټېدل د سود خور سړي چې دی انجام بدای. او سود چې دی دا څه ته وایي؟ سود دې ته وایي چې زه تاله 100 روپۍ درکم او بیا به راکې ماله 150، زه تاله 1000 روپۍ په ګټه درکم او دې پسې به ماله ته 100 روپۍ یا 200 روپۍ میاشت راکې. کور والی ګاڼه په 100000 روپۍ یا 200000 روپۍ خپلې پیسې د دا مانی پرتی او د هغې کرایه خوري، دا سود دی. دا بانډونه چې دي اوس دنیا په دې قهر اخته ده، ښځې او نر تا د 100 روپو بانډ اغستی دی او هغې پسې 10000 روپۍ راووتې. د دې 100 په بدل کې دا 10000 په کومې خوشحالۍ کې دي؟ دا سود دی. زما عزیزانو ځمکه دې واغسته ګاڼه ستا پیسې امانی پرتی دي او د هغې حاصلات او د هغې فصل ته خورې، دا سود دی. په دې باندې یو بل صورت دی، 1000 روپۍ تا کړې او 1000 روپۍ ما کړې او تجارت هم شروع کړو او ګټه او تاوان دواړو کې زه او ته شریک یو، دا سود نه دی. د کوم شي په ګټه او تاوان کې چې شریک نه یې دا سود دی. دا اوس حکومت چې کومه کټوتی کوي سیونگ اکاؤنٹ باندې یا فکس ڈپازٹ باندې چې کومه منافع لګي دا هغې نه 2.5% کټوتی کوي. مثلا 5% تاله 100 پسې فایده میلاو شوه او 2.5 روپۍ درنه حکومت د زکات په نوم باندې کټ، نو دا باقي 4.5 روپۍ چې دي دا په کومې خوشحالۍ کې دي؟ زکات خو دې ته وایي چې د اصل مال نه به کټ کړي. ستا 100 روپۍ په بینک کې پرتی دي، د 100 نه به 2.5 روپۍ کټ کړي، زکات خو دې ته وایي. نو دا د حکومت سیستم چې کوم دی دا کمپلیټ سود دی. نو زما عزیزانو سودخور سړی چې مړ شي نو هغه به تر قیامته پورې په دې قهر کې گرفتار وي. په دې کې ډېر اقسام دي او ډېر تفصیلات دي پکې. دا چې ولیدو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې اوس مخکې راځه، مخکې چې بوتلې یو باغ دی ډېر ښایسته او پکې یو سپین ږیری ډېر ښکلی سړی ناست دی او مخې ته ورته ماشومان لوبې کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس وکړو چې دا څوک دی؟ و یا رسول الله دا سپین ږیری ابراهیم علیه السلام دی او دا ور سره مخې ته ماشومان چې لوبې کوي دا هغه دی چې په بچپن کې د کومو مسلمانانو بچی وفات شوي دي د بلوغ نه وړاندې، نو دا ماشومان به په برزخ کې یعنی د قبر په دنیا کې ابراهیم علیه السلام له چې کوم جنت قبر کې جوړ شوی دی دا ماشومان باغی سره یو د کافرو ماشومان دي. د کافرو ماشومان چې مړ شي هغې دپاره جهنم نشته، هغوی به په عالم برزخ کې وي، نه به جنت وي او نه به دوزخ وي، د امن یو ځای کې به پراته وي. ځکه چې د بلوغ نه وړاندې ماشومان چې دي دی څه ګناه نه ده کړې، شرک نه دی کړې. بل دا چې دا پیدا په فطرت اسلامي باندې دي، کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، هر ماشوم چې دی هغه په فطرت اسلامي باندې پیدا کیږي. فابواه یهودانه ویجوسانه
مور او پلار په وجه باندې هغه بیا يهودي شي یا مجوسي شي یا نصراني شي د مور او پلار په وجه نو چونکی دی هغه سټیج ته رسیدلی نه دي لهذا دغه ماشومان چې دي دا به په عالم بردخ کې وي او جهنم کې بنئ دا خوب د رسول الله صلی الله علیه وسلم ما تاسو ته ویلی چې د پیغمبر خوب چې دا هغه هم وحی دی دا هر چا خوب چې دی هغه دروغ کېدی شي لیکن د پیغمبر خوب چې دی هغه دروغ نه وي هغه رښتیا وي زما عزیزانو دا بیان چې څه وخت کې صحابه ته وکړو او دا ټول تفصیل ورته د سهار د مانځه نه وروسته بیان اوس چې د پیغمبر غوندې هستی وي او د صحابه غوندې عاشقان وي نو هغه چې قرآن ووایي بیا به پې عمل څنګه نه کوي چې دا د پیغمبر نه اورېدلي چې سر یې په کاڼي ماتېده او جوړېده بیا چې د پیغمبر د خولې واوري چې خوله یې د اور په انګورو شلېده او بیا جوړېده دا هغه خوله ده چې دې خولې چرې د خیر خبره نه ده کړې همیشه به دې خولې د شر خبرې کولې دروغ به یې ویل زما عزیزانو مونږ دې خپلو خولو ته که وګورو زمونږ به دا انجام وي ځکه چې دا زمونږ خولې ټوله ورځ څه کوي ټوله ورځ ما تاسو ته یو دوه شعره ویلي دا یاد کوي هسې ځان نه ستړی کوئ په دې ګرمۍ کې چې دلته راشئ دې ګرمۍ کې ناست یئ دا خبرې لږې په غور اورئ که یقینا پې نه راځي که کلي علاقه وطن کې م چېرته ښه عالم وي هغه عالم نه تصدیق کوئ تصدیق یې کوئ اوس ما دا یو شعر تاسو ته ویلی چې زه توبه په هغې تېرو مرو کاږم زه توبه په هغې تېرو مرو کاږم چې تېر شوی د بې یاره په غفلت کې دا خبره به د چا وه دا به د هغه چا وه چې چا به وروسته ایمان راوړو او په کفر کې به وخت ډېر تېر شوی و او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوند او مزه به یې ولیده نو دا به یې وی چې زه توبه په هغې تېرو مرو کاږم چې تېر شوی د بې یاره په غفلت کې یو دا چې په بېدینۍ کې دې کم عمر تېر شوی دی په هغې توبه وباسه اطایب من الذنب کمن لا ذنب له توبه ویستونکی د ګناه نه داسې دی لکه چې داډو دا ګناه کړی نه وي صدر نه شوي دي او توبه دې وویسته او هغې نه بعد سم شوې نو ستا زړه ګناهونه ټول معاف شو بل شعر دا و چې د پیغمبر په موجودګۍ کې به صحابه له بل چا سره خبرې کولو خوند ورکول هسې تاسو ووایئ چې یو سړی ستا ډېر خوښ او بالکل د سر و مال نه پې فدا یې او هغه ناست وي نو تا له به بل چا سره خبرې خوند درکړي څنګه به او بل چا ته به وګورې څنګه بل چا سره به خبره څنګه وکړې چې کوم سړي باندې ته د سر و مال نه فدا یې نو دی وایي چې زه توبه په هغې تېرو مرو کاږم چې تېر شوی د بې یاره په غفلت کې کوم کلام چې زه بې تاله چا سره وکړم کوم کلام چې زه بې تاله چا سره وکړم سل توبې دي په هغې کلام یما تا نه بغیر چې زه بل چا سره خبره وکړم نو په بل چا سره خبرې مې هم سل توبې عزیزانو زه درته په ایمان وایم چې زمونږ شان داسې نه وي جوړ شوی داسې نو کار به خراب شي ګور عمر له به بیا جاړی او هېڅ به په لاس نه در عمر له به جاړ چې زمونږ شان داسې جوړ نه شي چې دن تو تیری ہی تصور میں گزر جاتی ہے دن تو تیری ہی تصور میں گزر جاتی ہے اور رات کے خواب میں بھی تو ہی نظر آتا ہے رزم ستا پا تصور کی تھی دا عاشق سڑی تصور خو بل سینا سیوا دا معشوقینا
بل تصور نه او د شپې په خوب کې بل تصور نه سوا د معشوقه نو عزیزانو هغه معشوقه صرف په دې ټول کائنات کې جناب محمد رسول چورز بدیم د د په تصور کې ته دا د د تصورم په حقیقت کې د خدای تصور ده ځکه چې د سره مینا چا سره مینا خدای سره د دې اطاعت د خدای اطاعت نو د ورځې بدیم دا تصور یو د شپې بدیم دا تصور کني دا خوب چې ما تاسو تکم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سو جمعو کې بیان کو دا په دومره تفصیل سره مې ځکه بیان کو چې دا پڑھو ولیکئ قرآن ویل عمل نکو خلار وخت په دروغ او په گنگای کې لگول خزا او نر خزا دشتا او بل او خزو پسې ګرځي میړه شتا او بل می سړی پسې ګرځي سود کې د دې ټولو انجام به د مرګ نرسته فورا په قبر کې دا شروع